السلام علیکم ګرانو مینوالو او په ما ګرانو پښتنو خانما یو ځل بیا تاسو ته نیغ په نیغه یوې نوې ویډیو سره مخاطب یم. نن مې د لسه ناشنا غوندې ویډیو راوړې ده. تاسو به مو ژر خانما دا نن خو په کیسه عجیبه غوندې ویډیو راوړې ده، خو مړه کله کله داسې چل خیر دی، عادت به نه جوړو که نه. ښه، او د ګلپاڼې باره کې مې د ویډیو راوړې، ډېره زبردسته، ډېره خوندوره او ډېره مزیداره. تاسو ته پته ده ګلپاڼې څه کار شروع کړ؟ پته درته نشته که نه، به زه درته ښیم. ښه، خو ګوره ویډیو به لایک کوی. ښه، که ویډیو لایک کوی نه نو ګوره بیا درته نه ښیم، لایک کوی به. ښه ښه، زه راځئ چې دا ویډیو وګورو بیا. السلام علیکم زما ګرانو مینوالو، زما خپل ټول فینس ته، ټولو ګرانو کتونکو ته درخواست دی چې نور الحق او اشرف نور د ټل بازار کې ووټونو ته الیکشن ته ولاړ دي. ستاسو د ټولو به مهرباني وي چې خپل ووټ د اشرف نور او د نور الحق په حق کې ورکړئ. مننه. ګرانو ملګرو، تاسو څه کړه ګلپاڼې د خیر د ووټونو کار شروع کړو، الیکشن را روان دی، بلدیاتي الیکشن به پکې هم راشي، او ګوره بیا څوک ووټونو له څوک ګرځئ که نه، نو بس ګلپاڼه اوزګاره ده، نن سبا بېروزګاره شوې ده که نه. یاره زما خلک جوړې د کانو ګانو مانو کار روان شوی دی. ښه، واو، چې بیا دومره ښکلې مزیداره غوندې جینۍ ووټونو له ګرځي، نو زه وایمه چې کوم پښتون دی چې دې ته به انکار کوي. مړه، موږ خو ګورې په حسن مانی او په خوبصورتۍ ګورې مین خلک یو او که نه. بس صحیح ده که نه، ویډیو ګورې لایک کوي او شیر یې کوي. ښه، او که نه دومره ښکلې ویډیو مې در راوړې، اوس بیا ګورې لازم شیر کوي. او زه صحیح شوه. ښه، ډېره مننه، وسلام.